بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. خوږو طالب علمانو، امید لرم چې ښه به او د خپل والدین ډیر زیات خدمت به کوئ او ډیر زیاتې دعاګانې به حاصلوئ. خپل ټاپک له راځو. زموږ نننی ټاپک دی قرآن اینډ بایولوژي. قرآن اینډ بایولوژي د شروع کېدو نه مخکې خپل تیر شوي ټاپک لږه جایزه اخلو، کوم چې موږ پرون کړی و 5 کینګډم سیسټم اف کلاسیفیکیشن. 5 کینګډم سیسټم اف کلاسیفیکیشن چې دی خانه دا چا پروپوز کړو او کله یې پروپوز کړو؟ چاته یادي؟ زر زر پې سوچ وکئ. چاته چې نه یاد هغو پې هم سوچ وکئ. ښه، دومره زر زر ټاپک مه هېروئ. ښه نه، تاسو ته یو ټاپک وشي لږ په هغې باندې کوشش کوو چې تاسو ته لازم هغه یاد شي. ښه، 5 کینګډم سیسټم اف کلاسیفیکیشن چې و دا رابرټ وایټیکر پروپوز کړی و په 1969 کې. کم کینګډمز په دې کې نمبر فرسټ و کینګډم مونیرا، کینګډم پروټیسټا، کینګډم فنجای، بیا و کینګډم پلانټي او اخرنی و کینګډم انیمیلیا. دا 5 کینګډمز چې و دا رابرټ وایټیکر په 1969 کې پیش کړو. اوس راځو خپل ټاپک لا. زموږ سره نننی ټاپک دی سره خانه قرآن اینډ بایولوژي. قرآن کوم چې د الله پاک خوږ کلام دی، زمونږ په نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې الله پاک نازل کړی دی د وحی په ذریعه باندې، او په دې کې الله پاک هغه علم چې دی د نن نه 1400 کاله مخکې هغه ته رالیږلی و، کوم چې اوسني ساینسدانان چې دی هغه ورو ورو چې دی هغه ثابتوي او هغه چې دی په هغې باندې خلک پوهیږي. خو د نن نه 1400 کاله مخکې الله پاک دا خبره چې کومې چې اوس مونږ زده کوو دا الله پاک خپل خوږ نبي ته چې دی هغه ته د قرآن په ذریعه باندې رالیږلي وي، هغه ته زده کړی وي. اولنۍ حواله کوم چې په قرآن کې د ژوند متعلق ته هغې له راځو. دا زمونږ سره د سورة الانبیاء آیات نمبر 30 دی. الله رب العالمین فرمایي په دې کې اولم یر الذین کفروا، آیا دا کافران چې دي دا خیال نه کوي ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. چې دا ځمکه او اسمان چې کوم دي دا بنو، دا یو ټوکړه وه او دا ما کول او کړه. الله پاک فرمایي او بیا فرمایي چې دا ټول جاندار سیزونه، ساه لرونکي سیزونه، لیوینګ تھنګس چې دي دا مې جوړ کړه. څه شي نه؟ د اوبو نه مې جوړ کړه. نو آیا دی ایمان نه راوړي؟ افلا یؤمنون، آیا دی ایمان نه راوړي؟ د دې آیات نه موږ ته د لیوینګ ارګانیزم چې څومره هم لیوینګ ارګانیزم دي د هغې د اریجن چې دی د هغې موږ ته پته لګي چې ټول لیوینګ ارګانیزم چې دی د هغې اریجن چې دی هغه کامن دی، د واټر نه جوړ دي. بیا ساینټسټ دا خبره پروو کوي. ساینټسټ څه وایي؟ God created everything from water. او ساینټسټ په دې خبره باندې چې دی دا خبره هغه ومنله چې ساینټسټ څه وایي د هیومن باډي چې څومره هم دا د دې 60 to 70% چې د واټر نه جوړ دی. د سیل کې په سیل کې 60 to 70% چې د سایټوپلازم د واټر نه جوړ دی. صحیح ده خانه؟ نو په دې خبره باندې ساینټسټ چې هغه هم دغه وکړو، ځکه چې الله پاک په قرآن کې فرمایلو چې انسان ما ساه لرونکي څیزونه ما د اوبو نه جوړ کړي دي. دلته ساینټسټ هم هغه خبره ومنله، ځکه چې هغه خبره هغو پرو کړه، هغه د هیومن باډي د باندې تحقیق نه پس هغه دې نتیجې ته ورسېدل. په سورة الانبیاء کې په آیت نمبر 30 کې الله پاک فرمایي موږ ته چې دا ټول ساه لرونکي څیزونه ما د اوبو نه جوړ کړي دي. او بل ځای کې بیا فرمایي په سورة النور کې په آیت نمبر 45 کې هم فرمایي چې الله هیز کریټډ ایوری مووینګ مطلب لیوینګ کریچر فرام واټر. الله پاک چې دا ټول ګرځنده دا ټول ساه لرونکي څیزونه چې دا د اوبو نه پیدا کړي. دا دویم آیات راغی دلته دې سره په حواله کې. اوس د دې نه پس یو بل آیات لرازو. خلق الانسان من صلصال کالفخار. خلق الانسان من صلصال کالفخار چې د آیات نمبر دی زموږ سره 14 په سورة الرحمن کې. آیات نمبر 14 په سورة الرحمن کې دی او الله پاک په دې کې فرمایي چې دا انسان چې دی دا مې جوړ کړی دی د بجنے والی مٹی سے جیسے ٹیکری یا بجتی مٹی سے جیسے ټیکری. صحیح ده خانه؟ هغه خاوره کم چې کم نه چې دا کولالان لوښی جوړ کړي او ته لاس شی راوتړې او هغه ټنګ کوي، ټنګ د هغې نه اواز وځي. الله پاک فرمایي چې د انسان مې د داسې خټې نه جوړ کړی دی. دلته کې د دې آیات نه موږ ته یو خو دا خبره واضحېږي چې د انسان چې دی
دا الله پاک د هغې ټنګ والا خاورې نه جوړ کړی دی. او دویمه خبره دلته دا واضحېږي چې د اوبو او د خټې د اشتراک نه جوړ شوی دی. د څه نه جوړ شوی دی خانه؟ هلته کې الله پاک د اوبو حواله ورکړي چې په اوبو کې پیدا د اوبو نه مې جوړ کړی. دلته کې ورسره د خټې خبره راغلې. د انسان چې دا د انسان د خټې او د اوبو نه په شریکه باندې جوړ شوی دی. لکه زموږ سره فرست سټیج سره د انسان د پیدایش دا د خاوره یعنې مټي. Scientists confirm that our body contains the same elements existed in dust. او ساینټیسټ هم په دې نتیجه باندې ورسېدل چې لکه څنګه چې تاسو ته پته ده خانات په زموږ سره 92 نیچرل ایلیمنټس دي. په کیمستري کې تاسو ویلي 92 نیچرل ایلیمنټس دي چې په هغې کې 16 داسې دي چې کوم ته موږ سره وایو موږ ورته بایو ایلیمنټس وایو. او انسان د هغې بایو ایلیمنټس نه جوړ دی او دغه بایو ایلیمنټس چې هغه په خاوره کې هم موندی کیږي. بل ځای کې الله رب العالمین مونږ ته د انسان د پیدایش یعنی د شروعات نه والا د پیدایشه پورې چې کوم سټیجز دي د هغې هم مونږ ته وضاحت راکړی په قرآن کې د یو آیات نه. او دا آیت چې کوم دی خانه دا د موجوده د هغې منکرین دپاره پوره دی کوم چې د قرآن نه انکار کوي. چا چې په قرآن ته د الله پاک کلام نه وي یا ورته نه وي صحیح ده خانه د هغو لپاره دا یو آیات پوره دی. ځکه چې په دې آیت کې الله پاک د انسان د پیدایش نه مخکې د سټیجز خبره کوي. کم چې نن نه 1400 کاله مخکې قرآن نازل شوی دی په هغې وخت کې دا ټیکنالوژي نه وه، ایم آر آی نه و، ایکسری نه و، الټراساونډ نه و، چاته هېڅ پته نه لګېده. او په هغې وخت کې الله پاک فرمایل دي نو دا یو آیت چې دی دا د هغه منکرین دپاره پوره دی چې هغو باندې دا خبره ثابت شي چې قرآن چې دی دا د الله پاک کلام دی. او واحد یو الله پاک هغه ذات دی کم چې په هر څیز باندې قادر دی او کم چې د هر څیز نه خبر دی او دا ټول هر څه الله پاک پیدا کړي دي. راځو الله رب العالمین فرمایي په سورة المؤمنون آیت نمبر 14 کې الله رب العالمین فرمایي ثم خلقنا النطفة علقة. او سچل موکو د اوبو د یو قطرې نه چې دی د انسان د اوبو د یو قطرې نه د انسان جوړلی څنګه جوړلی فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين. او الله رب العالمین فرمائی بری آیت کی څنګه فرمائی ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقین. او سچل وکړو الله پاک فرمائی چې د اوبو د یو قطرې نه مې د ینې یو دغه جوړه کړه یو کلاټ جوړ کو او بیا د هغې نه پس مې د هغې نه د غوښې یو ټوکړه جوړه کړه او د هغې ټوکړې کې مې بیا هډوکي پیدا کړه او هغې هډوکو ته مې بیا غوښه ور واغوستوله یعنی په هغې هډوکو پورې مې غوښه جوړه کړه. او سړي بېشکه الله رب العالمین چې دی دا بهترین کارساز بهترین جوړونکی دی. دا دلته کې مونږ ته د آیات نه څه ظاهرېږي دلته مونږ ته ایمبریو او کم سټیجز چې دی هغه ټول مونږ ته د دې یو آیات نه چې دی مونږ ته ظاهرېږي. لکه څنګه دا 7 سټیجز چې کوم دلته زموږ سره موجود دي دا د دې آیات په رڼا کې دي صحیح ده. لکه دا زموږ سره فرست سټیج دی. فرست سټیج سره خانه د خاورې نه انسان جوړلی د خاورې نه پس راځي نطفه د نطفې ذکر شوی په دې آیات کې. او نطفه څه ته وایي نطفه چې دا یا میل چې کوم زموږ سره سپم دی یا فیمیل ایک چې کوم دی دې ته نطفه ویلی شوي دي. او د دې دواړو د یو ځای کېدو نه فس څه جوړېږي دا کلاټ جوړیږي. کم ته چې مونږه مطلب کم ته چې مونږه کلاټ وي کلاټ څه ته وایي خانه کلاټ چې کله دا اینه چې دا جام شي او د هغې نه پرم چې شي نه مټاکه غونته او غوټه غونته شي دغه شانتې کلاټ ته جوړیږي. او کلاټ کله جوړیږي کله چې د میل سپم او د فیمیل ایګ راشي او هغه د یو بل سره څه وشي ګیمیټ فارمیشن وشي د هغې نه پس څه وشي خانه د هغې نه پس چې دی هغه د هغې نه زایګوټ جوړ شي او د زایګوټ چې کله جوړ شي د فرټیلایزیشن نفس دا بیا یوټیرس ته لاړ شي او هلته کې چې ځان اټیچ کړي صحیح شو خانه. د دې نفس بیا زموږ سره نیکسټ سټیج دی
کم ته چې مونږه لمپ اف فلیش ویلو د غوښې یو ټوکړه نو هغه دا 4 نمبر سټیج دی تاسو کتلی شئ چې دا د غوښې یو ټوکړه جوړه شوې ده او بیا په 5 نمبر سټیج کې الله پاک په دې آیات کې فرمایي چې سره خانه بیا په دې غوښې یو ټوکړه کې چې دی په دې کې مې هډوکي پیدا کړم تاسو په دې کې کتلی شئ په دې کې هډوکي پیدا شوي دي او د هغې نه پس الله فرمایي چې دې هډوکو ته مې غوښه ور واغوستوله یعنې په دې هډوکو پورې مې غوښه جوړه کړه نو تاسو دلته کتلی شئ او د هغې نه پس یو ښکلي شکل والا انسان چې دی هغه ته جوړ شي او بیا د انسان برد کیږي پیدا کیږي بل ځای کې الله رب العالمین په سورة النور آیات نمبر 45 کې فرمایي چې الله رب العالمین پس مکه باندې چې الله رب العالمین ترجمه یې داسې ده الله رب العالمین پس مکه باندې ټول ګرځېدونکي څیزونه چې داسې نه جوړ کړي دی جوړ کړي د اوبو نه او بیا چې چل کړی په دې کې داسې زنا بعضې داسې دي بعضې جاندار داسې دي کم چې په خېټه باندې ګرځي او بعضې جاندار چې دي هغه په 2 خپو باندې ګرځي او بعضې جاندار په 4 خپو باندې ګرځي او بېشکه الله رب العالمین چې هر څه وغواړي بېشکه هغه هر څه کولی شي په هر څیز باندې قادر دی دا په سورة النور آیت نمبر 45 کې الله رب العالمین فرمای تاسو کتلی شئ دا زموږ سره هغه جاندار دي هغه لیوینګ ارګنزم دي کم چې په خېټه باندې ګرځي صحیح ده خانه د هغې نه علاوه دا زموږ سره په 2 خپو باندې ګرځېدونکي د جاندار دغه د اګزامپلز دي په دې کې هیومن هم راځي او دا چې کم دي دا زموږ سره 4 خپو باندې ګرځېدونکي جاندار دي د دې پورې چې موږ هر څه ووې امید لرم تاسو پې پوه شوي د قرآن سره ریلیټډ خبره آیاتونو پکې که څه غلطي شوي د هغې براته تاسو هم بخښنه کوئ د الله نه به هم بخښنه غواړو او په دې ټاپک باندې به تاسو ټول ځان پوه کوئ ستاسو هومورک به دا چې دا به تاسو وګورئ څه چې مونږ وکړه دا به تاسو ولیکئ او د هغې لیکلو نه ما ته په واټساپ باندې تصویران راولېږئ او به زه چیک کومه ډېره مهرباني ډېره شکریه